مینه او اخلاص پکې موندلی شي. هسې تیراوالو ته بد مه وایه. سلامونه ملګریو، نیکې هیله او احترامات مو منم. مالیار یم و تیرو بوټان شریف سر لا راغلی یو. مبارز د تیرو سیمې ډېر ښکلی لیکوال دی، په مقام ګیر کړی دی، نو وخت هم نه اخلو. رودرومو به څه به ترې ریکارډ کوو یې ته. او ډېره مننه چې موږ له په لنډ ټنګ وخت کې وخت کړو، په وخت یې نه اخلو. تر ته ډالۍ کړه. مننه مالیار صاحب. غزل دی چې د پردو جنګونو ښکار یو پښتانه یو، د پردو جنګونو ښکار یو پښتانه یو، سزاوار یو ګناهګار یو پښتانه یو. د پردو جنګونو ښکار یو پښتانه یو، سزاوار یو ګناهګار یو پښتانه یو. او د ژوندون ساه مو بیخي را لنډه شوې، د ژوندون ساه مو بیخي را لنډه شوې، د قیامت په انتظار یو پښتانه یو. مننه. د ژوندون ساه مو بیخي را لنډه شوې، د قیامت په انتظار یو پښتانه یو. امنیت مو چرته ونه لیدو ژوند کې، امنیت مو چرته ونه لیدو ژوند کې، څوک په تخت او څوک په دار یو پښتانه یو. مننه. امنیت مو چرته ونه لیدو ژوند کې، څوک په تخت او څوک په دار یو پښتانه یو. او د قلم او د کتاب جذبه مو نشته، د قلم او د کتاب جذبه مو نشته، خو جنګونو ته تیار یو پښتانه یو. د قلم او د کتاب جذبه مو نشته، خو جنګونو ته تیار یو پښتانه یو. او د ډیورن په کرښه نه بیلیږو واوره، د ډیورن په کرښه نه بیلیږو واوره، مخالف دی د دې کار یو پښتانه یو. د ډیورن په کرښه نه بیلیږو واوره، مخالف دی د دې کار یو پښتانه یو. مونږ د غیر لښکر له بس یو مبارزه، مونږ د غیر لښکر له بس یو مبارزه، خیر که څو تنه په شمار یو پښتانه یو. مننه. ښکلا د نازولو په مخونو ده پرته، ښکلا د نازولو په مخونو ده پرته، مینو ته یې پنډه د غمونو ده پرته. او د شونډو په چیچلو د غاښونو برېښنا وکړه، د شونډو په چیچلو د غاښونو برېښنا وکړه، که واوره په تازه تازه ګلونو ده پرته. مننه. د شونډو په چیچلو د غاښونو برېښنا وکړه، که واوره په تازه تازه ګلونو ده پرته. او د ستا د ځنې حال مې چې لیدلی دی لمر مخې، د ستا د ځنې حال مې چې لیدلی دی لمر مخې، په زړه مې یوه نقشه اوس د داغونو ده پرته. مننه. د ستا د ځنې حال مې چې لیدلی دی لمر مخې، په زړه مې یوه نقشه اوس د داغونو ده پرته. او د ستا د اننګو په سر خولې را ماتې شوې، د ستا د اننګو په سر خولې را ماتې شوې، که پرخه د ګلو په غونچکونو ده پرته. مننه. راغلی مبارز او د دلبر ترمنځ بېلتون دی، راغلی مبارز او د دلبر ترمنځ بېلتون دی، یو بل نه جدا کیسه په زړونو ده پرته. ډېره مننه د وخت ورکولو. خبریالی